بسم الله الرحمن الرحيم. یو رب پوښتنه کړې ده، وایي ځینې زخې چې پر لاسو باندې راوخیږي د دې دپاره په شریعت کې کوم علاج شته او که نشته؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې الله تبارک و تعالی انسان ته ناروغي راولي او د هرې ناروغۍ لپاره یو سبب پیدا کوي، یا یې بدون سبب رااستي د الله قدرت دی او د علاج لپاره هم اسباب پیدا کړي دي، ځکه دنیا دار الاسباب ده. ځینې داسې ناروغۍ دي چې هغه په قرآن باندې شکیږي، ځکه په قرآن کې شفا ده. الله عز وجل په قرآن عظیم شان کې فرمایي وفيه شفاء للناس، په دې قرآن کې د خلکو لپاره شفا ده او د ځینو ناروغیو د علاج لپاره یې دواوې پیدا کړي دي. نو په دې کې خو شک نشته چې په قرآن کې شفا شته او په قرآن عظیم شان کې ځینې آیاتونه خاص د شفا دپاره دي او ډېر مجرب دي، چې د هغه څخه سورت فاتحه دا ته ګسره سورت شفا وایي، یعنی د شفا سورت. که چېرې تاسو دغه سورت ووایاست او الله ته امید دي چې الله عز وجل به ستاسو ناروغي لرې کړي او نور اسباب هم په کار واچوي، ځکه د دې دپاره ځینې دواوې هم شته او دوا هم شرعي طریقه ده، ځکه د الله جوړ دي، د الله عز وجل قدرت دي چې په دې دوا کې اثر ایښی دي او دغه څخه هم استفاده وکړه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.